ټیکنالوژي د وخت سره سره بدلېږي. دوی روري یو ټرند راشي پای کې ورننوځي بس هلته بوري بستر واچې کینی چې بس هم دا دنیا ده. ډایرکټ بل ټرند راشي. نیچرل ارګینک دولت په مسله کې پروت دی، پرابلم کې پروت دی. وغړو سترګې وګوره ګیر چاپېره چېرته مسله ده، د هغې سلوشن ورکړه نو یا به دولت یا به عزت دواړه قیمتي شیدونه دي. کم کردار چې د سلوشن دپاره خپل سوچ وخت جان مال ولګو د بل دپاره د بیا مونده پلین وکړه چې لس کاله پس د دې ریژن ماشومانو په لاس نه پوستکی وانه وړي چې د دوی په ژوند کې چینج راشي. دا ځوانان به ګټي، دا ترور او مور به دلته په هغې روجا منځونه او ښه ژوند به تېروي. ای دنیا هم شوه او آخرت هم شو. کوم شیزونه چې رانه ینګ کل خرابۍ ډسټرایکۍ هغې ته بند تړل دی، بس دونه کار کول دي بس. باقی ینګسټر الله خدای داسې را کړي، یو ینګ ملک دی زمونږ ملک، ینګ دی مونږ بوډاګان نه، ینګ دی ینګسټر دی. دونه غټ انقلاب به د دې ځای نه روچت شي. او دا انقلاب زمونږ پښتون ویلیوز کې هم شته، بالکل په مذهب کې هم شته، بالکل. نو دې ته شاته دوه سترونګ آرګومنټس موجود دي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، امین مشال ستاسو په درنه خدمت کې حاضر دی، د خپل ملګری علیم شاه خیلجی سره. السلام علیکم. وعلیکم السلام. صحت مزاج؟ الحمدلله. تورو جامو کې د نظر مشه شکریہ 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 کوم ته زموږ مشرانو داسې او دا تورې جامې چې دي د اسیوم زړه تر زیاتې نږدې پریوزي. نظر ماته هم دي، نظر ماته هم دي. قدرمنو، نن به مونږ خبرې ترې کوو د انسان په د نننی صلاحیت طاقت په ورک او په ورته، ځکه چې د ډیرو صلاحیتونو مونږ ته اوس هم اندازه نه ده شوې چې الله تعالی ماته کوم صلاحیتونه راکړي دي او زه د دې نه کار سا اخستی شم. یو مونږ د خپلو مشرانو نه به داسې اورېدلی و یاره که د قیامت په ورځه د استا د خپل طاقت پته ولګېدي نو دې به ونه درېږي. نو زما په خپل ځاني خیال دا راځي که انسان ته د خپلو مزغو د طاقت او د صلاحیت اندازه وشوه، نو دی کېدی شي چې بیا د هغې نه هم په سل چنده سیوا د افسوس اظهار وکړي چې ما د دې خو یو فیصدي استعمال هم نه دی کړی. بله دا چې انساني رویه دا هم د انساني ژوند یو داسې جز دی چې که د دې په یعنی استعمالولو کې یا د دې په بدلون باندې کار ونه شي نو هم انسان د ډیر زیات لوی تاوان سره مخ کوي. نو مونږ خو به یو په انساني رویه باندې لږه خبره کوو چې یاره دا پیراډایم چې څه ته وایي، نو که دا بدلون راځي لس کاله پس شل کاله پس، نو آیا مونږ دې منطقې دې ټولنې د هغې دپاره څومره کار کړی دی او مونږ څنګه کولی شو چې د دنیا د نورو ملکونو سره ځان سیال کړو؟ مونږ ګیله خو دا کوو چې ته ګوره دا بل ملک، دا یورپ ملک یا امریکا وغیره نور نور تار نه چرته نه چرته لاړل. مونږ د جاپان مثال هم ورکوو چې ګوره اټم بم ووخه خو بیا هم ټوله دنیا جاپان ته محتاجه، چاینا ته محتاجه، ورسره نور ډیر زیات ملکونه، خو خپل ځان نه بدلو، دې ته تیار نه یو. خپل نظر پیرا سره شریک. تبدیلی خو به د ځان نه د دننه نه راځي، پهله به سټارټ د ځان نه لو. که یورپ امریکا جاپان مونږ ناستلته یو مونږ ته چهره روشن کنه، که اندر که دننه ورشي نو د هغوی خپل مسایل نور هم ډېر دي. که د هغوی دا زړه راکولاو کړي نو هغه هم څه داسې ریلیکس نه دي چې مونږ ووایو چې دا ډېر. خو بهرحال بالکل که کمپیریزن یې وکړو نو زمونږ نه یې لایف سټایل ښه دی او خوشحاله ژوند تېروي. بهرحال پرابلم دا غړخ ته هم شته، پرابلم دلته هم شته. خو دلته د پرابلمز نویت داسې دی چې یو تسلسل دی د دې پرابلم او د قومي سطح باندې د ځوانانو د خلکو او د کارکنانو چې کم ورک فورس دی زمونږ د هغوی توجه ټوله په یو مسله باندې ده او د هغې مسلې په وجه باندې یو امپیکټ نه کیږي او د هغې په وجه یو کنسټرکټیو کار نه شروع کیږي، یو بنیاد یو توجه یو لخته نه شي تللی. من چې دا سترګې غړولې دي ګیر چاپېره یو کیسه ده روانه ده، یو اشغال دی او یو ډرامه ده. په دې ډرامه کې مونږ راغټ شو، په دې کیسه کې مونږ راغټ شو. بس یو وخت مو نه کتو چې مونږ دا ووایو چې دا یو پیسفل پیریډ و، دې کې خلک لږ اوزګار شو، لږ ریلیکس شو او لږ یې په ځان توجه کړه او لږ یې په ملک توجه شو او لږ یې د دنیا په سیالۍ توجه شو او مونږ څه داسې وکړای شول چې د هغې په وجه دنیا مونږ له څه ویلیو راکړي یا څه یو عزت راکړي. خو بهرحال زما تجربه هم دا ده، کتابونه او پوهان هم دا وایي چې یوه
دریافت یا یو کامیابی همیشه د یو کرایسس نه پس راځي بهر حل هم دغه سي قومونه د مسایلو نه روزي او جوړ شي او بیا تیار شي او بیا وي په نړۍ کې او په دنیا کې څور کړی شي چې موږ څه وکړل کنه بهر حل خبره دادا چې دیر دلتا یونیورسيټیز هم شته کالجز هم شته وسایل هم شته هر څه شته خو آؤٹ کم چې کوم دی هغه ډېر بل رنګ کې دی پہلا خو ټیک وا په کوڅه لارې کې به تاسو نوکری ملاو شو اوکې دنیا ډېره کنیکټ نه وا د نورو ملکونو سره کنه نو ځکه کتاب سه یو کتاب نیم ویلو یو سکل به دی اصل کو یو ځکه به نوکر شو کورسې به ته ملاو شو اوکې که تجارت بم دی کولو نو ځا مال به دی راوړو په ګودام کې به دی واچو او دا غینه پس به دی ریټیلر لور کړو صحیح او خرڅ به دی یو لیمیټډ ډومین صحیح خو تبدیلی ډېره زر راله په دې صدای کې ښه یو یو په دې کې چې موږ څنګه د رویې خبره وکړله نو موږ سره یو المیه بله راځي موږ اکثره وخت دا ګیله کوو که نه چېره له ما خو سکلم واغسته ما خو انګریزي هم زده کړه ما خو ویب ډیولپمنټ هم زده کړه ما خو ویب ډیزاین هم زده کړه ډېر زیات نور کارونه مې وکړه خو چې کله انټرنیشنل مارکیټ ته لاړم بیا مې مال چا اغسته نه بیا راته چا ویلیو نه راکوله نو په دې کې د رویې هم تاسو څه ګڼئ چې څه وجه کېدای شي موږ لس کاله به یو شي ښکار وکړو زه خپل مثال در کوم که نه زبان انګلیسي زبان انګلیسي زبان انګلیسي انګریزي ژبه زده کوي انګریزي ژبه زده کوي انګریزي ژبه لس کاله دا هم په تعلیم کې ستاسو مدد کوي دا هم په پروفیشنل لایف کې ستاسو مدد کوي به یو وخت داسې رالو چې موږ زبان انګلیسي و کمپیوټر اوس انګریزي هم زده کوي کمپیوټر هم زده کوي دا ماشین تاسو له دنیا سره جوړاوی او د دنیا تم خی چې دا مخلوق دل د پدی خاور پدی ریجن کې دی او په دوی سره دا د صلاحیتونه دي کنه جی هغه شل کال دا چغه اول شوي اول شوي اول شوي وس په دې نن سبانی حالاتو کې چې زه په دې د ففت پیراډایم ته ګورم او 2024 کې دا نن نافته مخ کې ګوګل خپل یو اے آی لانچ کو د چټ جی پی ټی په مقابله کې د ارتفیشل انټیلیجنس نو می جیمینای دی که جیمینی دی خو یا جیمینای دی یا جیمینی دی کنه اما چې څونه سټڈی کو اٹ از دا دونه دی چې د چټ جی پی ټی د مقابله دی کدا غینه خنه دی نو د مقابله دی الکانو ته پته نشي چې دا سدي کنه د دې دی ورک فورس ته پته نشي چې دا سدي خو زه به هرحال لس کاله په جبه لس کاله په سکلز هارد سکلز پر یونیورسيټیانه جوړ شوې کالجونه جوړ شو انډستریل دور خلکو به دا شیدونه کول اوس د دې 4G د راتلو سره چې دا لوخه خلکو له لاسته ورغې کنه ته اوس ګیرې د دنیا په دې سمندر کې رايو شوې بارډرې ختم شوې که ته غواړې چې ته په خپل ریژن کې کار وکې نو په ریژنل ترانسفورمیشن یا ریژنل سرویسز دونه تا نه فیډ کوي چې په هغې ته هغه ژوند تیر کوي چې کم د ژوند امیجینیشن تا له موبایل جوړوي کنه یا کم ویډیو فلم ډراما چې تاله کم خیال او خواهشات ډیولپ کوي نو هغې ته نشي رسېدی که ته خپل خدمات په نیشنل سطح باندې یا خپل صلاحیتونه په نیشنل سطح باندې خرڅ کړي لازمه ده چې ته به خپل صلاحیتونه د انټرنیشنل بین المللي دنیا نړۍ ته وراچوې دا چې ته کله دې دنیا ته ورولې نو دنیا خپله یوه سایکالوجي ده هغه دې ته ګوري چې یس تا سره سکل خوشته ا دې ته ګوري چې سړی زما په جیبم پوهېږي خو ستا ایټیچیوډ ته هم ګوري ستا رویې ته هم ګوري هغه یو خو نه دی چې کاخلی واخله کنې ځه نو دا چل په منږ کې شته موږ خو د باروتو ډېرې یو که نه باروتو په ډېرې چس او بړس که نه ډېر زیات زمونږ سټوډنټس دي دلته بل ورځ ما له یو سټوډنټ رالو هغه ویل چې اکاونټ هم راپسې بلاک شو ډېر نیګېټیو ریویو راته ملاو شو فایور دی که اپورک باندې کار کوي ویل انګریز را لاډر راکو اور ما یو ډیزاین جوړولی ولا مې جوړ کړو هغه ویل نه مې دی خوښ بیا را ولېږلو بیا مې جوړ کړو بیا مې ور ولېږلو یو څلور پیرې مې واړولو را واړولو په اخره کې هغې وویل چې یار دا شعر دا مې اړو خوښ نه دی نو بس نږدې نه وکړي نه د مرۍ نه مې رانیوو نو بس ښې کنځلې مې ورته وکړې هغه باندې ریویو را کړو اکاونټ راته بلاک شو هغه به ابیوسیو لینګویج لیکلی داسې څه چل به کړی که نه نو ایموشنل مینجمنټ شته نه صلاحیت خوشتا قابلیت خوشتا خو هغه صلاحیت او قابلیت حاصلول ګران کار نه دی یونیورسيټي او کالج کې به حاصل کړي ا بیا خرڅول یو نیکسټ لیول ابیلیټی غواړي ان دلته موږ ته په سکول کې چاو خو دو
انا دلته په کالج کې چاو خو دو دا غي د پاره نه داسې خاص الخاص یونیورسيټي نه جوړ شوې او نه اداري جوړ شوې چې د 2000 نه پس یا د 1990 نه پس په واخلو کله نه چې WWW راغله ده په هغه ټیم نه تر اوسه پوری دا یو اډوانس ثریټ انالیسس د دې خوري چې کوم د ټیکنالوژي په هانو په کارو چې په تعلیم په ایجوکیشن په کریکولم په سلیبس کې دا یو شی زورا چولې وې چې نن الکانو په انټرنیشنل لیول یو کار کولې یو خدماتي ورکولې یو سیل ان پرچیز کولې د دوی رویه دا سی وې چې دنیا اکسپټ کولې صحیح موږ رویه ټینګ نه دي په انګریزي کې دې ته وې پروفیشنالیزم کنه دا سی ایزم چې ستاسو صلاحیتونه په دنیا کې خرڅ کی بالکل دکان اچول آسان کار دی دکان بواچې کبرد په پکې جوړ کې مال وراوړي هغه دکان بیا خسته کول جوړول او پای کې اټریکشن پیدا کول نیکسټ لیول نو موږ سره پروډکټ هم شته موږ سره سکلز هم شته موږ سره ینګ هیومن کیپیټل هم شته خو موږ ساغه رویه نشته چې هغه دنیا اکسپټ کی او هغه د پروفیشنالیزم الکانو کې فلیکسیبিলিটি بالکل نشته کدی ته چاو ویلې چې روره راشي ډالر دی کنه او یو ترند رالو د ټکنالوژي خو دا ترند دی تاسو ته ویلې 93% ډراپ اوټ دی کنه خلکو خندا وکړه جی سوشل ټیکنالوژي د وخت سره سره بدلی دوی روري یو ترند راشي پای کې ورننه وځي په سالته بوري به سره واچي کینی چې بس همدا دنیا دا ډایرکټ په بل ترند راشي اډاپټ کین نه نیوي شونه فلیکسیبিলিটি نه ساتي بزان کی فکسډ مایند سیټ دی ارزي ګټه تخ سوچ کی بهرحال خبري ورال مطلب مې داده چې بدلون په کار دی دا به موږ د ځان نه شروع کوو دا د ریاست کار هم دی خدا زمون کار هم دی لکه تو ورال بلیم کول نه شي ګورنمنت کنه دروغ مونږ وایو ډاکه مونږ لړکو مستو کی ملاوت مونږ کو پيو کی ملاوت مونږ کو په دې کړو لوک چالانو کی ملاوت کی او غوخه چې دین واستنی مونږ خو غوخه له وب مونږ ورکو کنه تو کیلو غوخه راوړل غړو ته ورواچو نیمه کیلو پاتې نشي کنه دونې په دې رک کې د وب ور ته شکړی بګي الله اکبر د ګورنمن کالج چوک روم کله کو چالان راول ډیر زبردست وکړه ما ورته اکثر لبنګ بد مکس کلو ته بکینه ته سمره ټایم وته ا د ظالم زمونه نه کلل جوشه او نه چالان جوشه په ټوله شپه بوبو کی کیری هغه چې بوبو کی هسه سرنام بوبو کی سملای نو ځکه را پاتې ا په نرم شي نو سار مال سید خان ما سره ولکته مګ لکه کلو کو چالان راول چا چمچ مې وکړم مل زکور عمران شي دلتم کرپشن راو رسید دا ډوډۍ نه دا دا نن بای چې په خکې دا ډوډۍ داسې لګو کلا وکاو د خلې نه لګراوړو دګر سړو ډوډو بوی دی تړې ډوډۍ پکې مکس کی او پړسي دیلې پړسي دیلې من دروغ د ډاکا دو نمبري حسد د دین او ډک کړه کیچ خلک او د دې محتم ام کو حدم تمام او بلیم بچا لګو وزیر اعظم والله هی کدا دوی کړه مالکم دا څنګه ملو نه دي دا څنګه ملو نه دي خو بهرحال دادا چې د تبديلې سره تبديل شو به تر وي او سم ستلی راغلی نه دي اما سره د ملکن ریجن یو الک ما سره دلته کار کوي اما د جنرالي ویلې مله لکه یو ار اپوینټډ ایز ا ریجنل ډایریکټر فار ملکن ریجن کنه ها هغه د فلک ځان د فلک ها لکه احران شو ما ته ایزه کومه سره بل بچی د کار د پرابلمز باندې کار کول غواړي کم کومونو چې په مسایلو باندې کار وکړو هغه دولت تر لاسه کو کنه کم کومونو چې په دولت په سیلاړل نو هغه لستړی کړل ډیر ښه اکثر خلک وی دولت پسند غټو زه تم په پرابلمز باندې کار وکي نېچرل اورګانیک دولت په مسله کې پروته پرابلم کې پروته وګړو سترګي وګړه ګرچا پر چرته مسله د غي سولوشن ورکنو یا به دولت یا به عزت ډوړه قیمتي شي دونه دي نو ته تمل یو ریجنل ډایریکټر فار ملکن ریجن کنه وای زه به کومه سره البچی لوک سوچو کوم ملکن ریجن کې د 1350 کالو نه دا ینګستر چې کوم درځوانان شو دا چرته لاړل و دا ټول سعودي عرب او دوبه دغه شګو خړل کنه زمون زیات دغه سیمه خلک سیوادي ټریکټر خړل ایکسکیویټر خړل بیلچی خړل دغه سرو غرمو خړل او معاش به سونه لکه زیاده نه زیاده به مزدور کار سړی سم معاش کته ایکسکیویټر تم ناسې نو ستاب سم معاش بالکل صحیح دا تر ډرایور شې نو ستاب سم معاش کنه نو ته دې طریقه وکړه کنه چې ماته ذاتی تور باندې به حیثیت یو استاد په دې ریجن کې او پټنشل داسې ښکاری چې کده دې خلکو لته دا مسله حل کړه د میاندو مسله ده
یو مور نزوان جان بچی لاړ شي بار سعودي عرب او دوبه بالکل کنه دا د جنکو مسله دا ناوی ناوی وادي ورلو کی درې ورځې پسته نزوان جان لک لاړ شي کنه دا د موریانو مسله دا وای زما خپل پلار غلط کول زما خپل پلار دوه دشکاله تیر کړي په ګاونټوب کې دوه دشکاره تیر کړي نو مل دوی بار خو سیم زی زی خو با سیم زی تللم پکار دی اورسیز پاکستانی چې سونه ډیره خدای فورن ریزرو را دي خود زرو درهم په زی لزر درهم به څنګه یو کسلی وای زه بس کوم مل یو ار اپوینټډ ایز ا ریجنل ډایریکټر فار ملکند ټیکنالوژي انګلیش اینڈ پروفیشنلزم په دې دریو صلاحیتونو کې را روانو لسو کالو کې د ملکند ریجن اغه ماشومان ګډ چې لای شونډ شنه نه ده لا دارو لور روالی صدر روالی پټی کې غیا کوي خود د پلار دوبۍ کې او سعودي عرب کې ده دا سي ینګسترز چې په دې اپر دیر لوور دیر بټخیلا چکدرا بنیر سواد کې داسې قسمه ینګسترز د دوی یو امیجینیشن الریډي جوړي چې شین پاسپورت بریتونه کارټن سوټ جاز جو دې پورې خو ذهن جوړ دی دا خلکو الریډي کنه بار تله دوبۍ کې سعودي عرب کې دا یو کنسپټ دی یو ټریډیشن دی دا بریک کا دا کنسپټ د دوی سکلز امپروو کا دوی کمیونیکیشن سکل سترونګ کا دوی له سافټ سکلز کې د دوی کارو کا دوی په ټیکنالوژي کې دونه مهارت دوی لور کا چې عربي چې کوم دی یو عربي چې دا بنګالی علی دا هندو علی دا سریلانکانو د مالدیو ناغلی چې پینځه پینځه فوټه نه دي زمونږ د پردیرو د لور دیر د خسته ځوانان د لمبا چوڑا خسته شنه شنه سترګې دا سر سپینه لکان دا به ټریکټر ویکسکیویټر ته ناسي په خدای تعالی یقین وکړه دا غلط په سترګو کې وښکره راغی ما ته دا دې راته سویلې وای زه په خپل لا سټوډنټ یم مل د په دې د اوس نه کار وکړه پلین جوړ کا چارټونه واچو کاغذ کې د ته چې کله د خلکو د پاره د بلای سوچ شروع کې الله تعالی به تعالی د یو صلاحیت او طاقت درکړي چې ستاپو تب کن او برنه په مهر لګي تب داسې نو داسې بکی الله به سره مل شي نو ودا به څنګه کو مدینه پس پلان جوړ کا یو ار اپوینټډ ایز ا ریجنل ډایریکټر فار ملکند پلین جوړ کا چې د ملکند ریجن چې سونه ینګسترز دي دوی دونه د دوی د اپډیټ کا دوی دونه دوی کریټیو کا دوی دونه سترونګ کا دوی کې دونه ټیمپر مینجمنت پیدا کا ایموشنل مینجمنت پکې پیدا کا اډاپټیبلټی باندې پویا کا فلیکسیبلټی باندې پویا کا ټیم بلډینګ نتورکینګ باندې پویا کا د ټیکنالوژي په استعمال باندې پویا کا چې د ټریکټر په ځای دا سړی په آفس کې کار وکړي په صحرا په روډ په بلاکونو او په ټفټایلو په ځای دا سړی په ریئل اسټیټ کې په کارپوریټ سیکټر کې په ایئر کنډیشن کې په پینټ شرټ پټائی کې کارو کې قد کاټ صحت هیلتھ خو قدرتی نیچرلی موږ ته ملاو دی کنه مله الله به دې رب پتی کې او انډین سی دی هغه په الته کې آی ټی کې کار کوي او موږ چې دین په هارډ ورک کې الله به دې رب پتی کې دا ستاسو د ټوټل پډکاسټ اولنې جواب دی کم کردار چې د سولوشن د پاره خپل سوچ وخت جان مال ولګو د بل د پاره د بیا موندا د بیا موندا دلب الله دولت ورکی شهرت ورکی عزت ورکی مرتبه ورکی د پسی بدواګانی مل دو منټه سوچو کا اغه بوډای مور اغه بای اغه بوبای اغه بیبی چې په تهجدو کې را پاسی دا روجنی سی دا پښمنه کوي د سلاف کی تسبیح دی د بوډای مور دا د دې بچي په سعودي عرب کې په پینځل لسو درهم باندې د لاسونو نو پوستکی واوړی کنه پلین او کچې لس کال پس د دې ریجن ماشومان په لاسونو نو پوستکی وانوړی چې د دوی په جون کې چینج راشي دا ځوانان به ګټي دا ترور او مور بدل د پاغي روجا منځونه او خجون به تیری اے دنیا هم شو او اخرت تم شو ماشاء الله پستر یو خیره لیدل هر فرد هم هر ځوان هم هر نوجوان هم رائټ لیفټ کې وګوري هر الټه شي سیده کوي زه ټکه کوم هر الټه شي سیده کوي کم کردار چې په سولوشن په لاړو د بیا موندو دا مالک شو دا دولتمن شو دا خوشاله شو او کم سړی چې په فراری په ورلو په ټوډي او کرولا او په کارټن په سټو په غړای په لاړو په دهشت او په شوبازي په لاړو په بریتو او په موبایلونو او په لپټاپ او د دې ټولو خبرو نه غټه خبره په خوښاتو په لاړو دا غریب پاتې شو دا به غریبي د پلارم غریبو د ځنه کوم غریبو لاري کو سي تړه کې اوټ سټنډینګ منګ به د اوس نه دا پلان کو نتیجه به راته لاس کاله پس ملاوي په دې ټیم کې ارتفیشل انټيليجنس ډیر تیز سره روان دی دنیا ډیجیټلی ډایورټ کی کووډ 19 خو صرف یو ټریلر و
کېدای شي چې داسې یو ټریلر را باندې بل راشي وګورې داسې ټریلر را روان دی څه به کوئ په هغه ټایم کې او که ته سره سکلز نه یې ای سکلز دې سره نه یې تیار وته نه یې ذهني توګه او د تاسو چې کومه خبره وکړله بیا په خاصه توګه د لسو کالو د پلیننګ نو هر کار کېږي همدغه شان په پلیننګ باندې چې تا ځان ته څه اهداف خو ټاکلي وي که نه ما وختي هم تاسو سره چې څنګه په خپلو خبرو کې وو چې مونږ خلکو کې علمیه څه ده مونږ دې ته خو تیار یو چې خپل درې کاله پنځه کاله دا ضایع کومه خو درې پنځه کاله دا زه انویسټ کومه نه مونږ دې ته خو تیار یو چې یاره زه دې د خپل چوبیس ګنټو ژوند کې یو دوه درې ګنټې دا بالکل په یو ابس سیس کې تیر کړم خو مونږ دې ته بیخي نه تیارېږو چې زه دې په دې کې کوم یو آرټیکل ریډ کړم زه دې یو بک ریډ کړم زه دې یو داسې انفارمیټیو ویډیو ګورم چې هغې نه زما په ژوند کې څه ښکلا خو راشي که نه نو مونږ خپل ژوند تباهۍ ته خو تیار یو کولو ته نه یو تیار دا مونږ په خپلو لاسو کوو مونږ ته چا خولې نه دي که نه مونږ خو ماشومان وو که نه مونږ خو هلکان وو که نه خرش پرش دې یاد شي اوس هم ډېر مشهور دی شرک کیله شو وایي ابل چیټ جی پی ټی کې مالو کله کیلا شو راته وای وای اوارډ ډیرایو فرام پښتو ډکشنری زه د دې پښتو لانګویج ایکسپرت ته وایم چې دا لفظ کیلا شو په پښتو کې شته شته خو نه ستاسو خبره زمون کور کې ماشومان کارټون کوي شرک لګیدل ته ته 2 منټه کې نه سمل دا ډیر زبردست کارټون دی ما یې پوره سیریز وکړو مونږ په دې ډبینګ وکړو هغه اصلي شکل مور لسکړو فن خوان نم دی جوړ خوان ما ته یو شاګرد بلل مې بچی ته راشه کورس یې مکمل کړو مړه سر چې خوند یې نه کړو هغې ته وایلکه کورس کلاس دې پوره شو خوند یې نه کړو نو په خوند پسې ګرځو ته چې په خوند پسې ګرځي ورمیږ دې مات شه چېرته چې خوند هلته ګروت نشته ګروت او دولت یو سرټن اماؤنټ غواړي یوه پیکې هغه اماؤنټ پی کولو ته تیار نه دي هلکان ځکه چې دا موږ تن آسان کړل وایي شینیم سیم شینیم څه مطلب دی لس زره کنځلې داسې دي چې زموږ په پښتو ژبه کې موږ درې خپلو اقربي خو ته نشي ویلی د خپلو اعمالو په وجه ردن نه کړې بالکل هرې خبرې نه موږ کنځل ساس کړي هغې وجه دا ده هغې وجه دا ده کوم قومونو کې چې غیرت وي که نه غیرت او کوم قومونه چې ژوندي قومونه وي هغه په خوند پسې نه ګرځي هغه په ګروت پسې ګرځي او د ګروت د کامیابۍ د امپکټ د دولت اولنی شرط خواله ده سره غارمه دي انویسټمنت ټایم دی خوند خو به نه کوي که نه کوم شی چې خوند کوي هغه تباه کوي که نه بالکل دا سبا پرچه ده نو سبق ویل خوند کوي لکه دا سخته مزدوري تاسو چې څنګه یاده کړه خواله نو دا خو خوند نه کوي که نه آرټیکل لیکل خوند کوي ریسرچ کول خوند کوي خوند خو فلم کوي که نه فلم کوي که نه ګوري ده لکه څپېړې اوسړې دي غوږونو کې تارونه اچولي داسې شو داسې داسې هلکان درته وښیم ما سره په ګراؤنډ کې ولاړې داسې کاګې دي داسې بس هم لږ نېغ شي بیا داسې شي نېغ شي بیا داسې ورزیدې نه شي ځکه لکه لوټه کې مخونې ګونجې نیولې مخونې کاږه شو بهرحال ورال دا دی لاره ورته ښودل غواړي ګوره دا هلکان صرف په پېښور یونیورسټي کې او په د پېښور په دې هاسټلو کې او په دې کالجونو کې نه دی ګوره یو ډېر غټ اماؤنټ ماشوم دې ټایم کې په بانډو کې په کلو کې دی بالکل په کلو په بانډو کې دی دا ځینې اوس د لاسټ ټایم چار سدي ته تللی وم داسې یو دوه ځوانان مې وکتل اوس کنده کوي یو لوټه اوبه رالي په کنده کې ورچ یو ډکې پکې وردی بس هم لاړم په پلو سره کېناستم ویل دا څه کوئ وایي دا اوس پرلی را روان دی سو پیدې کړو ویل ښه ویل ما پېژنې وایي تا څنګه نه پېژنو سرجي ستا خو ویډیو موږ ډاونلوډ کوو بیا یې ګورو که نه نو موبایل ورسېدلی څه لګي ډنډۍ لګي که نه ینګ هیومن کیپیټل په لکاو لکان په چرسده په سوابۍ په نوشیره په مردان په ملکنډ کې دا ینګ ینګ لکان ینګسټر دي دا دې ټایم کې کورې کاغذات دي دا سپین کاغذونه دي دې ټایم کې د یوپینین بلډنګ په کار دی چې د دنیا د پیراډایم د تبدیلۍ سره به اوس ته څه کوې ته به هغه لوبه کوې لکه موږ چې شاته وکړه په کمپیوټر کې هم فلمونه او ډرامې او شرک شرک نه مواز بدل کړو که نه ډرامې یو بل سرونه ورمیږونه مات کړل که نه نو خوار یو اوس د اے آئی په دور کې چې آرټیفیشل انټیلیجنس راغلی دنیا بدله شوه لہذا د دې تبدیلۍ سره سمدستي تبدیلېدل پکار دي دا تبدیلی به څنګه راځي دا تبدیلی به موږ بحیثیت قوم پوهان تعلیمي ادارې سرکار هم
کلیکټیولی به داسې یو فیصله کوو چې دا ینګ کل ځوانان رانه چې کله دا یو امپیکټ لیول ته رسي یا سرویس پرووایډر جوړېدو نه مخکې مخکې تی بلچې ته تیارې او که ټریکټر ته تیارې او که نه آفس ته تیارې آیا ته د ده پر کیپټا انکم سل درهمه جوړه او که زر درهمه جوړه دا ډیپینډ کوي دې ټایم کې زموږ اوورآل معاشرتي حالاتو باندې او معاشرتي حالات هم ټول دهانې وړخ ته بوتللی دی که نه په دې ملک کې سیاسي حالات دي که نه نن لږ د سیاست د دې لږه دا چابي درته لږه راتاو که نه ټول دهان دې خوا دی نو چې ټول قوم په تماشا دی نو وطن خو به وویړو که نه بلکل تبدیلي خو انتظار نه کوي که نه دې خوا دی ټول یو فلم لګېدلی دی هغې ته ناست یو چې او بل ټویسټ ینګ کول دنه لاړه چینج په کار بلکل وی هاو ټو ورک وی هاو ټو فاین د پرابلمز همې پرابلم پسې به ګرځو هر اړخ ته به ګورو دا پرابلم که د فرد سره که تعلیمي اداره کې دی که په سکول کالج یونیورسټي هسپتال کې هر طرف ته چې دی هر الټه شي سیده کوي موږ ته نه ښکاري کم کردار کې چې دا صفات پیدا شو قدرت دله لاره ورکوي هر سړی مسله حل کا په مسله باندې فوکس شه او که ډرامې ته ناستې نو وطن اوبه وېړو موږ ترډ ورلډ کنټریز یو که نه موږ به لږ ډبل کار کوو محنت به کوو او سوچ مو شته دی لکه کار به وکړو هسې لکه زه بیا بیا زه هغه یو خبره راچېړم د لیبران خلجي صاحب د نننۍ چې کار به وکړو هسې څه تمه شته باور هم شته پیوستې ره شجر سې امید بهار رک امید خو شته ځکه چې کم دې ټایم کې موږ ته ینګ هیومن کیپیټل دی نو دا بس صرف د دوی اوپینین بلډنګ کول دی او دوی ته رایټ او لفټ امر بالمعروف نهی انل منکر د ډیجیټلایزیشن کې چې کومې خبرې زموږ ویلیوز مذهب او موږ پرمختګ له ورکوي هغه خبرې راوچتول دي کم شیزونه چې رانه ینګ کول خرابې ډسټرای کوي هغې ته بند تړل دی بس دونه کار کول دي بس باقی ینګسټر الله خدای داسې را کړي یو ینګ ملک دی زموږ ملک ینګ دی موږ بوډاګان نه ینګ دی ینګسټر دی په الیکشن کې دې خیال څنګه جاروی راښکله دا ټول د 18 سال نمبره دا ینګ هلکان دي باباګانو ته حیران دي چې والله دا مخلوق راپسې رقم دی ینګ دی دا تاسو خبره کوي او زما نن د یو پروفیسر سره ملاقات کېده فهد امین ما ته وی چې زه په ایم ساینسز کې کنسلټنټ هم یم او د افغانستان یو ښه ټیک ټاک ګروپ ته ما په ډیجیټلایزیشن باندې ټریننګ ورکړه و هغې ته چې به موږ خبرې کولې وي دا یې دا سترګې به راته داسې کولو کړې وي داسې ویښ په ناستو که وخت به درې ګنټې او شپږ ګنټې یې تېرولې که شپږ ګنټې او دولس ګنټې یې تېرولې هغه خلک تږې دی سخته پې تېره شوې هغه خلک تږې دي چې یاره موږ له سره ناشکرې نو مای ګوره موږ دومره ناشکر یو چې زموږ په وطن کې زموږ سره داسې پوهان شته حد نه زیات خو موږ خپل حال نه قسم هم کړی دی چې نه حال به ولې بدلو او بله رښتیا روژه را روانه ده روژه را روانه ده نو دا نو ما ورسره پکې دا خبره سي وچړله ما چې نه ګورې شیطان نه ما دا څه کار دی هغه نور ډېر زیات نه چېړم بیا دې ځینې چې ګوره هغه ډېر زیات الله تعالی ګوره دا خوا لړې ویلې دي چې ته زه به ستا حالات ستا په اعمالو بدلوم که نه نو ته دې په نوم یې مسلمان که نه ته خو یې خوار څپېړې خوره اقرار هم کړی تصدیق هم نه دی کړی به یې سیدې قوم به موږ بدلون را غواړو چینج به کوو د یو بل د رایټ او د لیف حقوقو لباد باندې خو الله تعالی ځکه زیات فوکس کړی چې ته به ګوره حقوق لباد کې دام راځي چې یو مفکر یو دانشور یو استاد یو جرنلیسټ یو انکر هغه دا سوچ وکړي چې یاره څه داسې جوړ کړی شم څه داسې ورکړی شم زه څه ورکړم خو موږ اپ اپ څنګه به ووهلی شم ریورس دی سیستم څنګه به کم قوم کم قوم کم کردار کم ارګنایزیشن چې اپ کوي که نه میم زرما دلته به د جنګي انرست به وي ظلم به وي او چې کوم قوم وایي واخله کومه اداره وایي واخله کوم ارګنایزیشن وایي واخله کوم کردار وایي واخله الله تعالی وایي د غني زه به دې زرغون کړم نو اصل کې الله تعالی خو په قرآن شریف کې چې څومره هغه راغلي دي هغه ورځ مې یو عالم اورېده نو هغه وایي چې الله تعالی کله هم دا نه دي ویلي چې سیف کا محفوظ کا جمع کا خرچ کا
خرج کز نور در کوم ورکړه ورکړه صرف د جبنا یو زرګونه او پینځه سوې نه ده او علم په دې کې مده چې ته وګوره ستا د مرګرې په یو پرابلم کې ته ته زده کې ستا سهل کولای شو ته په یو افیس کې وګوره چې یار یو نوی کس راغلی دی هغه مطلب هغه ته ګایډ لاین ضرورت دی ومن خو پرسیدلی دا خو جما څنګه نه ده دا خو دا دی خو چې راغی دا خو زه بس کوم به یسی ته کوم کلکټیولی هر فرد رایټ او لفټ کې وګوري دا چاله ثور کولای شي تاسو رسیدي ثور کولای شي ورکول شروع کړي د عمل کو چتیږي اوورال زمون پډکاسټ دا د رویو په بدلون او د رویې په جوړولو په دې خبره یقین ساتل دي چې د ورکړې سبا درکړي دا الله سره په اکاونټ کې د یو په دستي بالکل چې چرته نه سي او ادا دا په کم ځای کې نه سي په کم پوزیشن کې مې څنګه چې صرف ځان سره یو شی نن ډیسایډ کړي چې ګیر چا پیر وګوري چې چا له ثور کولې شي خندا دی ولی نه او روغه خبره دی ولی نه بالکل یو سجیشن دی ولی نه یو نصیحت دی ولی نه یا یو دو روپۍ دی ولی نه ورکول شروع کړي دې سمال زیاتیږي او د تاسو چې دا څنګه خبره وکړه نو دا سکل دا خبره دا تجربه دا مونږ خلکو لا د پډکاست په شکل کې ورکو دا شی زمونږ د ټولو نه غټ طاقت ته مونږ په پوهې نه یو انګریزانو دله د ان جی او کنسپټ ورکو نن پروفیټیبل ارګنایزیشن ما ته د کور نه سوار له سو کال مخکې ملاو شوې ده ورکړه بلګټ جوړ کړه کنه ملالا جوړ کړه کنه جی داسې چې څونه انګریزان دي دوی ځان له یو یو داسې ارګنایزیشن جوړ کړی چې د غریبو ملکونو کې دوی چاله بیګ ورکړی چاله کتاب ورکړی چاله نصیحت ورکړی ورکړی بالکل څوارلس کاله مخکې مونږ ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم ویلي چې بچی د الله سره څه کیږي ښېګڼه وکړي خلکو سره لوګو کې لې بلایي کړو راته ویلي دي کنه مونږ یې کو مونږ خو اب نه چې څنګه به دا زم ډکړی دا دواړه تخرګي ډکتي بخاور مړ شي بخاور مړی بخاور نه بغیر خو بل څه نه مړی دا رویه بدلول دي چې کله موږ دا رویه به سيتي قوم بدل کړی چې ورکړه ته نه غټ انقلاب به د دې نه روچت شي او دا انقلاب زمونږ پښتون ویلیوز کې مشته بالکل په مذهب کې مشته بالکل نو دې ته شاته دوه سترونګ ارګومنټس موجود دي پښتون ویلیوز کې بتا کتلې کنه حجره کې ډیر چاپېره موږ کنه زکات سکات خیرات خلک کړی بالکل سپورټ کوو بالکل دا خو فینانشل ورکړه دا کړه نور ورکړه درکړه پکار چې زه به څنګه چا هیلپ کوم مدد وکړم دا صاحب کرامو نه ثابت ده د انبیا کرامو نه ثابت ده د نبیانو نه ثابت ده کنه دوی به تلل ګرځېدل به کتل چرته یو مسکینی غریبي چا سره څه هیلپ وکړی شي ضروري نه ده تا دې یو غوټه راغیستې هغه دې ورکړي یا د وړو تروړه دې راغیستې هغه ورکړي لالچ نه دی پکار موږ لالچ یار ورکړه چې سم نشي ورکولی خاموشه کینه دا اورال رویم چې جوړه کې یو سپریچول طاقت یو فورس په دا کوم روچت کې اسمان ته ورسي بالکل منګ ینګ یو منګ زیات یو منګ د دنیا په یو خنک شکه پراته یو د الله نعمتونه ډیر زیات دي خدای الله د حکم سره جنگ یو زکه خور سپېړې دا چې حکمران امر باندې ناشته د کثیم تقسیم یو او زکه حالت دا چری بریو در شي کټ وشلې دوه خلکو خلکو ونان لاړلو به وړل ختم شو الله د حکم سره په جنگ یو او یو ورکړه منګ نه ور لپاره ویو کې د بل لپاره رائټ او لیفت لپاره د خپل روډ لپاره د مرګري لپاره خو سوچ تا تل هم د ورکړې یو مثال ده کومه ورال خپل اٹیټیوډ دا فکرو ترقی بدل د شروع شي موږ منزل ته ورورس موږ به خجون تیر کړ شو او په دنیا کې به نو مو کړ شو کله دا څه بتس نه شو ډیر کومه الله تبارك لوط علی السلام ته د لوط کومې لوط ته وګراو کومې سموت ته وګراو په فیر ازره دنیا جهان خلق ختم موږ هم ختم شو ډیر زیاته مننه تاسو هم قدرمنو ملګرو ډیره زیاته مننه او مونږ د دې پډکاسټ کامیاب سیریز تر دې دمه چې راورسو دا مو صرف او صرف په دې سوچ او په دې فکر سره چې ټولنه بدلول دي او مونږ له بعد د بل ځای نه څوک راځي نه مونږ به په خپل راپاسو او دا خپل حالت په خپل بدلو امين ماشاءالله ورکی اجازه الله پا